نو په داسې ځای کې زه حیران شم او په داسې ځای کې زما دا زړه درد وکړي چې ولې څه شو هغه مسلمانې، ولې دا زمونږ د خورې بچی نه دی، دا مسلمان نه دی چې زمونږ ستاسو بچیان دي ښه په مزو کې وي، زمونږ به ستاسو بچیان دي ښه په خوشحالو کې وي. ما هم د سلو پی راړلی که نه سلو پو ته ما سوچ کو چې خدای پاک دی باندې زه چینی دوی له راړم کو، دی باندې زه دوی له پی راړم کو، دی باندې زه دوی له سوکم، سار مې هغه سلو پو ته دونه وجاړل چې خدای پاک زه په دې باندې سوکم، پلار یې په کور کې نو. السلام علیکم، څنګه ماشوم خی بچی؟ خبره تیزه کوه. د کوم ځای بچی؟ د کوم ځای؟ د کوم ځای سره بچی؟ پهلوان کله ستاب نه لږ مخکې یخ خلک دی خو بچی څه ټایم راغلی؟ دا ټایم راځي او بیا څه ټایم ځي؟ مازیګر. مازیګر ځي؟ ولې راځي بچیا؟ ابو دشتا څه کار کی؟ پوډرس کی. پوډرس کی مزدوری کی کنه؟ تاسو له پیسې نه درګي لکه ابو دی پوډرس کی نو ته د مجبورې د لاسه دلته راځي او خلکو لا په شیشو باندې کپڑے وخی نو بچی ته سار راشي کنه او مازیګر ځي نو 100 روپے کی کله دوه سوه کله درې سوه او نور ګونه دشته هغه څه کار کی؟ هغه ګاډي سبا کی؟ څومره دی هغه؟ لکه بچیا ستا پلار پوډرس کی د مجبورۍ د لاسه تاسو دواړه راځي امیر ته خفه کیږي نه ته خو بچیا ښایسته د ګل په شان ماشوم یې کنه نو تا ته مور خفه کیږي نه چې ته سار روځي تر مازیګره پورې خویندې رشته څو خویندې دي؟ پنځه دي، درې وادي، یو خاون سجان کړی هغه راغلی کور ده. خفه کیږم الله به خیر کړي. ښه ګرمي ده انشاءالله په تا باندې موږ د سکول سبق وایو، د سپارې سبق په در باندې وایو، موږ به ستا نه سړی جوړو او دا جون ستا په دې ګرمۍ کې د بهر راوتلو نه دی چې ته یو ته سوال کوې بل د سوال کې سوګل پیسې بیا نه درکړي نو انشاءالله انشاءالله ستا به موږ خدمت کوو. خبر شي قدرمنو، زه اکثر د سنجي پمپونو کې ودرېږم او زما همیش په داسې ګلونو باندې نظر وي او چې کله ته داسې ګل ماشوم ودرومه او د هغې نه تپوس کومه د هغې خبرې چې زه اورمه او مجبورۍ وګورمه نو حیران شمه چې ولې د دې ماشوم په محله کې به چرته خان نه وبني چې دا ښایسته د ګل په شان بچي په دومره کچه عمر کې سحر را ودرې او تر مازیګره پورې مالا په ګاډي کپڑے وي، تاله په ګاډي کپڑے وي، یو بل لږ په ګاډو کپڑے وخي او څوک ولې پیسې ورکي او څوک ولې ورنه کړي. زه چې کله هم داسې ماشوم ته ودرېږم او زما کم از کم 10-15 منټو ته د مخکې ولاړ یم د هغې ججمنټ کومه نو کمتر کس وي الله ولا خلک وي چې هغه وله له شلو روپۍ ورکړي. ډېر داسې زموږ وروڼه بایګان دي چې هغې ولې دیکې ورکړي، څوک ورته وایي نشته ماتې را سره، څوک ورته وایي ماتوم وتښتېدي. نو د الله د رضا لپاره د داسې ماشومانو ضرور خیال ساتي او زه هغه خانانو نوابانو ته سوال کومه، مینت ورته کومه ډېر په اجازانه سره چې کله تاسو په ګاډو کې داسې سنجې پمپونو ته راشئ او ځان ته ایسې کولاو کړي یخ ناسي نو د الله د رضا لپاره لږه شیشه ښکته کوي او د داسې ښایسته د ګل په شان بچینې تپوس کوي. ما چې کله د داسې بچینې تپوس کړی دی او بیا ورغلی یم کور ته نو د هغوی ډېرې غټې مجبورۍ وي. زما دا بچی وایي زما دا مجبوري ده چې زه سحر راوت یم تر مازیګره پورې بدل ده کې یم او ځکه راځم چې زما پلار پوډرس کې هغه پلار مې ګټه وټه نه کړي او زما په کور کې خویندې دي، زما په کور کې مور ده، هغه مور به زما انتظار کوي.
چې زما ورکوټي ګلالي بچي برازي دا بس 200 روپے غټي او زه باغې مندي وړه رخلا ما زه باغې مني کپڑا بازار کوم نو په داسې ځای کې زه حیران شم او په داسې ځای کې زما د زړه درد وکي چې ولې څه شو هغه مسلمانې ولې دا زمونږ د خورې بچی نه دی دا مسلمان نه دی چې زمونږ ستاسو بچیان دي ښه په مزو کې وي زمونږ ستاسو بچیان دي ښه په خوشحالو کې وي او د داسې بچی دي مونږ تپوس نه کو زما مسلمانان وروڼو د داسې ماشومانو ضرور تپوس کوي انشاءالله انشاءالله زما چې څه د وسه کیږي زه به د داسې بچو ضرور خیال ساتم د داسې بچو خدمت به کوم خو تاسو زه دغه سوال کوم زما د ویډیو صرف دا مقصد وي چې زه په تاسو کې احساس پیدا کړم او زمونږ د ویډیو په ذریعه سره تاسو په خپل چمګاون کې د داسې ماشومانو ضرور خیال وساتئ بچیا الله تعالی به خیر کړي زه دې بوزم اوس خپل کور ته که نه هلته به کور ته لاړ شو ستاسو د کور حالات به ګورو انشاءالله زه به هر میاشت تاسو له پیسې درکوم زه به هر میاشت تاسو له رازم د کپړې پیزار او د راشن د څه به تاسو ته کمی نه وي که نه بچیا او تاسو خود ژوند د مزو تېروي او دا کپړه مال راکړه انشاءالله د نن نفس به تاسو په ګاډو باندې کپړې نه وخی السلام علیکم صحیح ده بچیا او ژوند ښه د خوشحالۍ دروه او راځه بچیا چې کور ته بوزم ښه انسانیت کی خدمت کرنی ہے مجھے انسانیت کی خدمت کرنی ہے مجھے عیدی سا بننا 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 ہے مجھے انسانیت کی خدمت کرنی ہے کرنی ہے میں فرقوں کی نہ طرفداری کروں گا میں اللہ کے حکم پر ہی چلوں گا میں فرقوں کی نہ طرفداری کروں گا میں اللہ کے حکم پر ہی چلوں گا جس نے ایک انسان کو بچا لیا جس نے پوری انسانیت بچائی ہے قدرمنو دا خسته د ګل پشان ګلالي بچی دی چې د سنجي پپم کې ولاړو په گاډو کپړې والے کله چې وسر زو درګ دمه خبرې ما سره وکړې وې زما لار پوډری دی او زما په کور کې زما مور زما انتظار کې چې سټیم په زما بچی راځي چې لشل روپې وروړي چې مونږ په ځان لا وړه را واخلو کور د بار سره کمی بیاغه پیرا واخلو قدرمنو ماشوم مې کور درا وسو دغه د کور حالات دی ډیر بې وسه خلک دی ډیر غریب خلک دی کور یې ټول کچه دی مور یې ناست سره مور سره به هم خبرې کوو چې دی څه وایي او آیا دا ماشوم په دومره کچه عمر کې دی ولې د سنجي پمپون ته لېږي راځی مو سره السلام علیکم وعلیکم السلام خورې څنګه خیر ته خیر الله رحم دې زما خوږې خورې دا ماشوم مونږ شپقدر سنجي پمپ کې ولیدو ما ځان ته رانږدو کو ما ته ویل چې زما دا مجبوري ده چې پلار مې پوډرس کې او زه سار راشم تر مازیګر پورې دلته یو له په ګاډي کپڑے وم بل له په ګاډي کپڑے وم وای ما خپل مور د مجبورۍ د لاسه ذکر را لیږي چې دومره سو ګټه مکور ته لاړ شم وړه پیرا ولو چې زه سو نه کوم نو وی مونږ نه خر سمدو نو خورې سو دا جون څنګه تیریږي تیریږي چې دا ماشوم غریب چې دی لاړ شي له شلو پیرو وړي پاره باندې مونږ خپل ټیم خپل زندگی په تیرو سب کو زم گدا حالات ہاں ونم دادی اللہ سم کال شروع دی جان شکی پوڈرز کی او بس سب کو چیز سے اللہ پاک دس دی دو ماش منن تا چ دام دیشت چ دوی نی ما بس کول دی تا ناس ہے مود اللہ سری تا ناس تے ما چ دوی نی بس دقشان بہوری زندگی دا تیری گی
بس دغه حالات هم دغه څه او خوره دا کور مخبل لګا نه انا کورم د کارې دې درې روپې میاش پر کوچ دي فاران د شل روپې وروړي ولا جمع کوم ولا کی دم هغه ځکارې کې ور کوم اوس نور الله تم پته لګي نه بیګا ما هم د سل روپې وروړل کنه سل پوتا ما سوچ کو ته خدای پاک دې باندې چيني دوی لار وړم کو دې باندې دې لپې وړم کو دې باندې دې له سو کوم سار مې اصل پوتا دونه او جړل چې خدای پاک زپ دې باندې سو کوم بلار په کور کې نو هغه هو بس پمړو باندې بس حساب دی ته یې ګینه بس مړ دی پریشا باندې بس مړ دی نشته پرې کور کې د سارم بس دې ماشومانان چې زه لېږم بس هلته کې خلک یو بلې اوم وخي ما له راشي مورې بي دسې والم دسې والم هم پلانکي دي کاره کړه ډنګري دي کاره زیاته یم خیرې بچي بس دې ته ناست خپل زندګي تېرو بس څه به وکړې تاسو دواړه مړه چې نه یې زه بس کوم خورې لکه چې دا ماشوم لاړ شي کنه سل روپۍ بیګا روړې لکه سهار په دې سوچ کې وي جړل لیوته چې په دې باندې اوس چینی روالمه غوړي روالمه اوړه روالمه لکه هغه سل روپو ته تا جړل نو ما به سم ډېرو جړل چې خدای پاک دام چې دې ماشوم نه وي کړی ما به څه کوو چا نه به مې غوښتل او داسې مالت غوښتلی م نه شي ما بده خبره ده خپل ځان ته ډېر بدې ښکاري الله به خیر کړي خورې مونږ دا دومره وخت نه خبرو او چې کله مونږ د داسې ماشومان نه خبر شو د هغوی په کور کې الله تعالی ډېر خوشحالۍ راولي انشاءالله الله به خیر کړي زموږ خویندې مونږ ستاسو خپل وروڼه یو ستاسو خدمت انشاءالله به مونږ فرض دی ښه خورې واخله خورې خپل یو غریب انسان یم خو په غریبانانو باندې دردېږم که نه نو دا 2000 روپۍ واخله خو وړه کور کې نه نور سره شن نه هغه برابر کړه او دا بچی د سینجې پم ته ملېږه انشاءالله زه بس ټایم په ټایم خبر اخلم او داسې خدمت پرې کوم چې څنګه د خپلو خویندو کوم ښه صرف دعاګانې کوي انشاءالله چې الله له زندګي درکړه خدای دې کامیاب کړه الله یې د لډېره تیره درکړي خپل مور او خور دې خدای خوشحاله کړه چې بس نور دعاګانې کوه که نه په تا به موږ د سکول د مدرسې سبق وایو او ژوند به دې ښکلی ښه بچیه قدرمنو دا وی زما د دغه بي وسه خور هغه خبرې هغه تاسو خپل وره دي وای بیګا زما بچی صرف سل روپۍ وروړي او هغه د ما سحر جړلو چې پدې زوس چینی وروړم پدې زوس غوړی وروړم چې زه پیسې وروړم وای کو دا بچیان زما نو وای ما به بیا څه کولو کورواله مې دې اخوی په مړو حساب دی نشي د ماشي جردکی پروت وی کور ته نه راځي خو وای دا دوه بچیان مې سحر ولېږم او ماخام راشي چې سل روپۍ وروړي بیا وته د سحر جاړم چې څه پیروړم زما عزتمند مسلمانان وروڼو د الله د رضا لپاره زما د داسې خویندو ضرور خیال ساتي او چې کله ستاسو په محله کې داسې بچی راپاسي د کور سهارو او تر مازیګره پورې په ګرمۍ کې ولاړ هلته خولې پرې رابهیږي د الله د رضا لپاره په دې خپل ګریوان کې لږ سوچ کوي چې تاسو د خپلو بچیانو څومره خیال ساتي نو کو کله مونږ تاسو داسې یو پردي بچی خپل بچی وګڼو قسم په خدای کو داسې بچی د کوره بخروزي او داسې بچی دا ووایي چې زه د مجبورۍ د لاسه راځم زه په سل روپو باندې وړه اخلم چې چینی اخلم زما مسلمانان وروڼو د الله د رضا لپاره داسې بچیان خپل بچیان وګورم.